دلو یو بخون کې سیختن تعلاف نه ماګران زده کوونکو سلام خره خلاص خدای دې کې چروغ او جوړ او سی خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړي زده کوونکو که چیرې ستاسو تیر لوست پیاد وي موږ د بیولوژي په تیر لوست کې مو د سیستم هاضمي بعضې اعضا یا غړي مو ولوستل چې هغه عبارت له ژبې لعابی غدې او همدارنګه کومې یا حلقوم وو دا هر یو مو ولوستل او په دندو یې پوه شو خدای دې وکړي چې تېر لوست مو زده کړی وي او که چیرې تاسو په تېر لوست کې کومه ستونزه لرئ نو کولی شئ چې کومنټ کې له ما سره شریک کړئ اوس راځو خپل نوي لوست ته زموږ د نننني لوست عنوان دی مري چې مري د کومې څخه وروستنۍ برخه ده یعنې خواړه چې کله د حلقوم څخه تیر شل بیا مري برخې ته راځي نو لولو چې مري څه دنده ترسره کوي مری عضلي ټیوب دی چې د دې اوږدوالی په لویانو او یا هم بالغو کسانو کې تر 25 سانتي مترو پورې رسیږي او همدارنګه مری غیر ارادي حلقوي حرکتونه لري چې د همدغه حرکتونو په واسطه دا ډوډۍ یا همه خواړه چې موږ خوړلي دي ښکته راوړي چې دغه حرکتونه په بعض حیواناتو کې لکه زرافه او اوښ چې کله وبسکي په واضح ډول باندې معلومیږي د مری څخه وروسته چې کومه برخه راځي یعنې د هاضمې سیستم کې خپل وظیفه ترسره کوي هغه معده ده معده ارتجاعي عضلاتي غړی دی چې د نس کیڼ خواته د حجابه حاجز لاندې ځای لري او د معدې ځینې برخې د قفس سینه او یا هم د ټټر د هډوکو په واسطه ساتل کیږي د معدې په داخل کې د معدې دیوال درې ډوله عضلات لري چې تاسو ته په کتاب کې تصویر راوستی دی تاسو تصویر ته پام وکړئ داخلي عضلات ته چې لومړی ډول یې مایل عضلات دي دوم ډول یې کړیز عضلات دي او دریم ډول یې اوږده عضلات دي چې د همدغو عضلاتو انقباض او انبساط د معدې د حرکاتو سبب کیږي کوم حرکت موجي حرکت د معدې په داخل کې د هضمي شیرې د ترشح کولو سبب کیږي چې همدغه هضمي شیره د خوړو سره یوځای کیږي او هم خواړه اوبلن کوي او یوځای چې ته برابروي کولمو ته لیږدولو ته برابروي هضم په معده کې څه ډول صورت نیسي او یا هم ترسره کیږي کله چې خواړه د مری وروستنۍ برخې ته ورسېدل خواړه په معدې باندې فشار راوړي د همدغه فشار د دې سبب کیږي چې د معدې خوله خلاصه شي خواړه معدې ته داخليږي او سمدلاسه بیرته د معدې خوله تړل کیږي تر څو همدغه خواړه بیرته له معدې څخه خارج نشي د معدې دیوال غدې هایدروکلوریک اسید ترشح کوي چې همدغه هایدروکلوریک اسید د خوړو سره یوځای کیږي د خوړو د مایع کیدلو او د حل کیدو سبب کیږي معده کولی شي د 2 تر 4 لیترو پورې خوراکي مواد په ځان کې ځای کړي او همدارنګه د معدې دیوال د پیپسینوجن انزایم د معدې د تیزاب په واسطه چې پیپسینوجن انزایم غیر فعال انزایم ده کله چې دې سره د معدې تیزاب یوځای شي دا د پیپسین فعال انزایم ته بدلوي او همدغه انزایم د معدې په داخل کې د پروتیني مواد په کوچنیو مالیکولونو باندې تجزیه کوي دا هم هضم په معده کې منګه ول وستل چې د معدې تیزاب معدې تیزاب په معده کې څه رول لري یا څه وظایف ترسره کوي کله چې موږ خواړه خورو ځینې باکتریاوې د خوړو له لارې معدې ته داخلیږي چې همدغه باکتریاوې د معدې د تیزابو په واسطه له منځه ځي یعنې معدې تیزاب زموږ د بدن د روغتیا سبب ګرځي او همدارنګه موږ په تیر عنوان کې ولوستل چې د پیپسوجن غیر فعال انزایم د معدې تیزاب په واسطه د پیپسین په فعال انزایم باندې بدلیږي چې د معدې همدغه موجي حرکت په میخانیکي هضم کې مرسته کوي او خواړه دې ته آماده کوي تر څو وړو کولمو ته داخل شي کله چې خواړه دې ته آماده شو یعنی د معدې وظیفه خلاصه شوه وروسته د هغې د کولمو یا د کوچنیو کولمو دنده پیلیږي چې خواړه آماده شله د پیلور په نامه یو دریسه وجود لري چې همدغه دریسه په واسطه چې خواړه او یا هم همغه مواد چې د معدې په داخل کې دي د همدغه دریسه له لارې و کوچنیو کولمو ته لاره پیدا کوي
خو بعضی سخت او کلک مواد چې د معدې په داخل کې هغه نه دي تجزیه شوي د دغه دریس څخه نشي تیریدلی چې بیرته معده همدغه عملیه بیرته سر نه ورباندې ترسره کوي یعنی خپل انزایمونه پرې ترشح کوي تر څو وکولی شي همدغه سخت او کلک مواد چې د معدې په داخل کې پاتې دا هم تجزیه کړي نو دا هم د معدې د تیزاب رول په معده کې اوس کره شو خپل لوست په خلاصه توګه ووایو نو وایو چې مری عضلي ټیوب دی چې تر 25 سانتی متر پورې دا اوږدوالی لري او همدارنګه غیر ارادي حلقوي حرکتونه لري چې همدغه حرکتونه د خوړو د ښکته راتلو سبب کیږي چې دغه حرکتونه موږ کولی شو بعضې حیواناتو کې لکه زرافه او اوښ چې کله وبسکي وګورو د مري څخه وروستنۍ برخه چې کومه راځي هغه معده ده معده ارتجایي عضلاتي غړی دی چې دا د نس کیڼ خواته او یا هم د نس چپ خواته د حجاب حاجز لاندې ځای لري د معدې ځینې برخې د ټټر د هډوکو او یا هم د قفس سینې په واسطه ساتل کیږي چې د معدې دیوال د دریو ډولو عضلاتو څخه تشکیل شوی دی چې د همدغو عضلاتو انقباض او انبساط د معدې د موجي حرکت سبب کیږي هضم په معده کې څه ډول سرته رسیږي کله چې خواړه د معدې وروستنۍ برخه ته راشي دا په معدې باندې فشار راوړي کله چې په معدې فشار راوستل معدې خوله خلاصیږي او خواړه د معدې داخل ته ننوځي سمدلاسه بیرته د معدې خوله تړل کیږي ولې د دې لپاره چې خواړه بیرته له معدې څخه خارج نشي معده کولی شي د 2 نه تر 4 لیترو پورې مواد خپل ځان کې ځای کړي همدارنګه د معدې دیوال پپسینوجن انزایم ترشح کوي چې همدغه انزایم د معدې د تیزابو په واسطه په پپسین فعال انزایم باندې بدلیږي اوس راځو د معدې د تیزابو په هکله لولو چې دا څه رول او یا هم څه اهمیت لري په معده کې ځینې باکتریاوې چې د خوړو له لارې د معدې داخل ته ننوتي دي د همدغه معدې تیزاب په واسطه له منځه وړل کیږي یعنی دغه تیزاب زموږ د روغتیا سبب کیږي او همدارنګه غیر فعال پپسوجن انزایم په فعال پپسین انزایم باندې د چی په واسطه بدلیږي د معدې د تیزابو په واسطه بدلیږي معدې حرکات لري چې موږ وویل معده موجي حرکات لري چې همدغه حرکات د خوړو په میخانیکي هضم کې له معدې سره مرسته کوي چې کله خواړه آماده شو یعنی د معدې دنده خلاصه شله د پلور په نامه یو دریسه وجود لري چې د همدغه دریسه په واسطه وړو کولمو ته داخليږي خو د دغه دریسه څخه کلک او سخت مواد نشي تیرېدلی یعنی دا کلک او سخت مواد بیرته په معدې کې پاتې کیږي چې معده بیرته خپل همدغه عملیه له لومړیه پرې انجاموي انزایمونه خپل پرې ترشح کوي تر څو وکولی شي همدغه خواړه په کوچنیو مالیکولونو باندې تجزیه کړي نو دا هم زمنګ نه لوستو زده کوونکو ستاسو کورنۍ دنده ده چې د فکر وکړي په بش کې پوښتنې تاسو سره وستي ولې د معدې ټپ یا زخم ژر نه جوړیږي آیا اوبه مالګې او ویټامینونه هضم ته اړتیا لري ولې که چیرې یو سړی د ورزش په وخت کې سر ښکته ونیسي آیا له معدې څخه به یې خواړه راووځي ولې دا هغه درې پوښتنې دي چې تاسو به د کورنۍ دندې په حیث دا حل کړئ او ځوابونه به یې ماته په کومنټ کې راوستئ نو زموږ نننی لوست همدلته پای ته رسیږي خدای دې وکړي چې نننی لوست مو زده کړی وي